سلام. تقسیم اوقات چهره های مشهور را باز می کنم، با آنها روز را آغاز می کنم. مهمان یا پپل کې خپل د مینی ډاک سلامونه ایوبی صاحب ته وړاندې کوم. او ایوبی صاحب، ډیره زیاته مننه ده چې تاسو موږ ته وخت راکړئ چې یوه ورځ له تاسو سره میلمه اوسو. په خیر راشئ منجب جانه. تاسو ته، ستاسو ټول ټیکنیکل ټیم ته ښه راغلاست وایم. ډیر زیات خوشحاله یم. ستا د برنامې ډیر زیات شوقی وم او همیشه مې ستا برنامې تعقیبولی. یقینا ډیر ښې برنامې دي. تاسو ته هم د افغانستان د متحد ملت ګوند مرکزي دفتر ته ښه راغلاست وایم. ستاسو د ټولو ټیم سره او ستاسو لیدونکو چې دا میمنیار خپرونه اورېدي ته هم نیکې لی او سلامونه وړاندې کوم. ایوبی صاحب، اوس تاسو کابل کې استوګن یاست، کوم وختونه زیاتره تاسو کندهار ته تګ راتګ کوئ؟ او فلال خو د پارلمان وظیفه داسې ده چې په مرکز کې باید یې نماینده د ولایت یې، خو اوسېدل په مرکز کې دي. زیات وخت مو په مرکز کې او کندهار ته هم ځمه، په درې میاشتې، په دوې میاشتې، خصوصا په رخصتۍ کې، یا کله خدای نخواسته یو پیښه کېږي، یا خلک تماس نیسي، مشکلات هلته ډېر ځي، بیا کندهار ته هم ځو. همیشه کندهار خو هم ښایسته ولایت دی او شکر دی امنیت یې هم د نورو ولایتونو په نسبت باندې په کندهار کې امنیت هم ښه امنیت دی او خلکو سره هم ډېر چې ولاړ شم. زه داسې یو عادت لرم، ډېر هغه د سیکورټي دغه نه کوم، د خلکو په منځ کې هم، د خلکو منځ کې اوسېږم او خصوصا د ځوانانو سره. بیا هلته کندهار کې اوس ډېره زمینه برابره، سنوکر کلب ته ځو، سنوکر ولو، ورکې کوو، مجلس کوو، غره ته خیژو. نو ځم کندهار ته هم ځم، زیاتره اوسېږ دلې کابل کې. زما خپله ایوبی صاحب د کندهاریانو د لوی زړونه او ورین تندی زیات خوښېږي چې دا هر څوک وویني بس وایي خدای مو راوله. خدای مې راوله، دا تکې کلام دی د ټولو خلکو. خدای مې راوله، الله مې راوله، کرزی صاحب هم وایي چې الله دې راوله، الله مې راوله. آیا تاسو د پخوا څخه دا هیله درلوده چې د پارلمان یو وکیل اوسئ؟ د ډېر کوچنیوالي څه، زه چې به د مکتبه سره الم بالشتونه به مې په مېمن خانه کې، د کور څخه لرې یو مېمن خانه وه، موږ په ماجرکیم کې پراته وو. بالشتونه به مې یو د بل سره ودرول، بیا به مې دروازې قلف کړې، بیا به دې ته تقریر کاوه. زه تقریري مقابلو هم ډېر شوقي وم او د ډېر ماشومتوب څخه د خبرونو ډېر شوقي وم. د بی بی سي په هغه وخت کې دا چې موږ ماجر وو، متاسفانه بی بی سي مې اورېدله. دغه وخت څه مې هم شوق درلود. زموږ یو استاد و، الله فاک ته وبخشي، وفات شو. هغه به ماته ویله چې ته موږ ته عموما په سیم کې ویله، خو ما دا زما هم سیمپیان چې اوس راځي کله کله، هغه راته وایي چې تا دغه څنګه وتوانېدلی چې وکیل د پارلمان سولې، رئیس ته هېڅ شوې، تجار شوې، مترس ولې په ټولنه کې. مال که ستاسې په یاد شي، زموږ استاد سید احمد صاحب نومېدی، هغه به ویل چې تاسې درې شیان د ځان سره ملګري کوي، خدای ستاسې ضمانت کوي، زه مې ضمانت کوم. ما موږ پر ټول چې استاده دا څه شي دي؟ ولې یو په خپل ځان باندې باور کوونګ دی، چې بل انتخاب کوونګ دی چې ته څه شي باید وسې، او درېیم دا دی چې مسؤلیت باید ومنې. دا درې خبرې زه د ډېره وخته په دې باندې نه پوهېدلم. کله چې مکتب مخ ته کړلی، شپږم سیم ته، اووم سیم ته، اتم سیم ته، داسې در لسم او داسې بیا تر پوهنتونو پورې، نو بیا احساس راته کېده چې دا استاد چې دا کومې درې خبرې کړې دي، یقینا هم چې دا درې خبرې وې چې نن دا د استاد سره پوهېږي چې وکیل د پارلمان خبرې کوم. او دا شوق مې د ډېر کوچنیوالي څخه درلود، د ډېر زیات. دوستانو، تاسو زما سره پاتې شئ. زه یوه ورځ په مهمانیار کې د ولسي جرګې فعال غړی د عبدالرحیم ایوبی سره. د ستاینلیکونو تر څنګ دلته یو ټنبلیک هم ځړېدلی دی چې ما ته ډېر زیات په زړه پورې دی چې دا ټنبلیک ایوبی صاحب څنګه دلته په ویاړ باندې ځړولی دی. مجیب جانه، دا تاسو چاته تقدیرنامې ولیدلې؟ نو د یو شمېر افغانانو چې ډاکټر صاحب منصور مجاب چې د ذهنیت جوړولي مرکز رئیس دی، هغه زه دعوت کړی وم او بیا لیسې ته،
اولته ماته د پارلمان په نمائندګي د ټمبلیک راکې او په دې کې وله چې پارلمان هغه کارونه نه دی کړی چې ملت غوښتنه درلوده او څومره چې د دې صلاحیتونه دي او زه ورته احترام لرم زه بالکل ورته احترام لرم ځکه چې ستونزې شته چې خلک احساسوي په دې کې ډېر مهم شیان د کړی دي د دې څخه مقصد دا دی چې دا قلم دی افغانستان په قلم باندې جوړیږي او هلته د بیلچې ورکړې ده چې افغانستان په زحمتو په تکلیف او په بیلچه باندې جوړیږي دلته د خشونت یعنی جنگ دې باندې خطره کش کړې دي او د کار کولو په خپل وطن کې په خپله زحمت کښلو باندې د غور کړې دي نو ما دا د ځان سره شدي او د دې زنځیر معنا دا ده چې د افغانستان ټول قومونه سره ورونه دي او مانند دې زنځیر دي که دې زنځیر یوه کړم خطا سي نو دا ټول سره شکیږي نو دا په دې ماته ډېر مهم و په دې خاطر مجیب جانه نن دلته مې کړی دي د ډېره وخت څخه پرو دې ټمبل لیک دي دا ستا لیکونه خو مو لیدلې وه نن مو یو ټمبل لیک هم ولیدی چې زه فکر کوم دا ډېر ښه فرهنګ دی چې همداسې چې خلک ستایل کېږي باید ټمبل لیک هم ورته ورکړل شي تاسو نو د ټوله پارلمان ملامتي په ځان منلې ده او د ټمبل لیک مو ځان سره ساتلی دی زه دغه کور غړی یم چې د ملت کور دی او نو زه دا ځکه چې انتخاب کړی زوم چې دا به ته وروړې پارلمان ته به ورکړې خو په هر صورت ما پارلمان ته دا یو نه وړي ځکه چې هلته وکیلان ډېر دي هر یوه ته جلا جلا نوم کېږي دلته مې کوشش ووي چې دغه دی چې نن ستاسې په توسط ته مهمانیار په توسط باندې به پارلمان ته د خپل ټمبل لیک ور تسلیم کړم سه بس د ځان سره سیالي تر سره کوي رقیب دلته نشته رقیب پیدا کوته دې وطن کې خو ایوبی صاحب نو تاسو خپل د بیکاری او د فراغت په وخت کې سنوکر تر سره کوي نور څه کارونه تاسو خوشیږي دا خبرونه مې ډیر زیات خوشیږي سیاسي خبرونه او د سنوکر ولم زیاتره وخت زیات نه چې وختي کله کله د کرغی ته ځم شمالي ته ځم مختلف ولایتو ته ځم په دبره باندې مختلف خلکو سره وینم خو اوس مصروفیتونه زیات دي چې موسیقي اورم د شپې ناوخته بس ستاسو خبرونه ګورم میمنیار خبرونه چې هغه ګورم کله کله چې ډېر مننه بس همدا ژوند تیروي Good shot. ایوبی صاحب فکر نه کوي چې په دې وختونو کې په افغانستان کې د سیاست هم یو لوبه ګرځېدلې ده او بالکل لوبه ده په دې سیاست ګسره لوبه ده سیاست ګسره لوبه ده په افغانستان کې خضر لوبه مراوشته ده دا نو چې څوک یې څنګه مثبت کار نه کوي کوم پی د وطن په ګټه لوبه په د ملاتو د خلکو په ګټه باندې لوبه کوي او کده ځان شخصي ګټه کوي نو بس دا په هغه چا پر دي چې د خبر د ایمان او د وجدان د ضمیر ده وجدان څه وایي ضمیر څه وایي غیرت څه وایي وطن دوستي څه وایي اسلام څه وایي زه خپله د سنوکر لوبې ته ترجیح ورکوم ته د سنوکر لوبې ته ترجیح ورکړم دوستانو یو ځل بیا تاسو ته شراغلاست وایم د مهمان یار خبرونې ته زه نن ورځ د کندهار ولایت د استازي په پارلمان کې د ښاغلي عبدالرحیم ایوبی سره یم اوس دلته د ایوبی صاحب په مېلمستون کې یو او تاسو ګورئ چې شاوخوا هم د پخوانیو ولسمشرانو د جهادي رهبرانو د سیاسي څیرو او د اتلانو او همداراز د شهیدانو عکسونو نیولې ده
ای بی سی دام پس منظور دلته لګولې دي عکسونه دا اصل مجيب جان چې همدا زموږ مشران و موږ قدر کو موږ احترام کو دا کدی شو کدی بدو پدې کې موږ زه خپل نه غواړم چې پدې قضاوت وکم چې څوک شدي څوک بد دی فقط پیسې ځوان می دلته دا یو حکم د دې انزورونه د ټولو مشرانو په کل کې د ټولو مشرانو راټول کړی دي درڅو هم وحدت وساتو او هم خپل ګیلا دی ته ورسو کچيري تاسو دا ته دلته متوجه است پدې کې موږ لیکلي دي افغانان تاسو قدر کوي تاسو خپل درنه مشران غړي مګر هغه تاسو څخه ګیلا لري تاسو ولي خپل واک تاسو ولي خپل راتلونکو نسلونو ته ظلم تبعیض بیروزګاری نپاک کوم پرستی او بیلمی په میراث پرېښودل اخر ولي متحد نسواس آیا افغانان د شجون حق نه لري آیا افغانان د پوهنی او پرمختګ حق نه لري آیا تاسو نسوي کولای چې د خپل راتلونکو نسلونو د پاره پر امن افغانستان یو پرمختللی افغانستان موږ ته په میراث کې را پریښوي اما کم کارونه چې تاسو ونه کړل موږ وخت لرو او د دې وړتیا هم لرو چې هغه موږ په خپله باندې وکړو مقصد مې له دې څخه دا دی چې دا ټول موږ مشران یو به د مجیب خوښ وو یو به زما خوښ وو مګر نه دا چې د رابطه پورې پر دې باندې جنجالونه سره وکړو بلکې د دې د مثبتو کارو څخه زده کړو وکړو او د منفي څخه ځان وګورو تاسو زیاتره په دې مېلمستون کې څوک مېلمانه لرئ چا سره کښېنئ د مختلف د افغانستان د مختلفو ولایتونو څخه سپین ږیري مشران علما ځوانان خصوصا ځوانان زه زیات کوشش د ځوانانو سره د کومه ځکه چې موږ ته توپک په غاړه راکوي د تجربې پوښتنه نه کوي چې تا کولی شئ که نه شئ کله چې موږ لیسانس وا خو بیا وایي چې تجربه نه لري نو اوس موږ کوشش کوو چې ځوان نسل خپل په منځ کې سره کښینو دا اوس دلته زه فکر کوم چې د افغانستان د مختلفو ولایتو څخه دا دي اوس هم ځوانان ناست دي او راغلي دي او پر مختلفو موضوعاتو باندې همیشه خبرې کوو د حزب او زما دفتر دي او میمن خانه ده بس د الیکشنو مجالس کو په ډیر موضوعاتو باندې روزمره چې څه وي څنګه دې په دې ورځو کې پارلمان اعتراض په دې ورځو کې تاسو نه دی کړی تاسو مخکنی اعتراض هم حیرانوونکی و د چې تاسو لاسونه په زنځیر باندې تړلي و نو کله کله تاسو دې سرحد هم مجبوره کیږئ هو دا په دې خاطر باندې چې کله زه په پارلمان کې ترالم نه وای او د څو میاشت په تېرېدو سره زه په دې باندې پوه شوم چې دا پارلمان د افغانستان د خلکو لاسونه او پښې تړنګ غواړي او درڅو په غوږو کاڼه سي په ژبه ګونګي سي او د افغانستان د خلکو غږ یې نه اورېدی زما په شکل د اعتراض باندې لاسونه او پښې په زنځیرانو باندې وتړل او پارلمان ته داخل شولم درڅو د افغانستان ملت دې ته متوجه کم چې دې پارلمان باندې فشار وارد کړي او د پارلمان دې ته مجبور کړي چې د قومي سمتي ژبني تعصبات څخه راووزي او د افغانستان ملي منافع او ملي ګټې په نظر کې ونیسي د ملي وحدت لپاره د یووالي لپاره د قومونو د رانږدې کولو لپاره تصامیم ونیسي او د پارلمان چې په کوم شیانو باندې اتهام ورباندې وارد دی دغه څخه ځان لرې وساتي نو په همدې خاطر باندې مې او بل رئیس د پارلمان یو د قانون خلاف پریکړه په پارلمان کې وکړل او هغه مې دې ته مجبور کړي چې هغه بخښنه وغواړي او په آینده کې داسې کار ونه کړي د ایدګا په مسجد کې يم دلته شغلې عبدالرحیم ایوبی د کندهار د یوتن د مشتانو د فاتحه مراسمو د ګډون په مخه راغلی دی
ایدگاه په مسجد کیو او د فاتحه مراسم هم پای ته ورسیده ز شغل ایوبی ته تسلیت وړاندې کوم دنن فاتحه د افغانستان د خلکو دشمنان د امن دشمنان د سولې دشمنان د تیر څو لسیزو را په دې خوا د افغانستان قومي مشران او مخور خلق یا د هغو د کورنۍ غړي ټارګېټوي او په شهادت یې رسوي چې نن هم پاتیا د افغانستان لوی سفیر په هندوستان کې په ډیلي کې د شهید محمد ابدالي د مشر ورور چې څلور پنځه ورځې مخکې د افغانستان د خلکو دښمنانو په کندهار کې د الله په کور کې پر مسجد باندې په مسجد کې پر لمانځه باندې ولاړو په شهادت باندې ورسوي چې دا و چې نن یې پاتیا وه په عیدګاه کابل کې او دته د افغانستان پخوانی ولسمشر جناب کرزی صاحب د کابینې وزیر د وزیران د پارلمان غړي او د افغانستان د ملي امنیت دواړه رئیسان اسدالله خالد چې پخوا و نبیل صاحب او داسې نور د کابینې ټول وزیران وکیلان او عام خلک شاران ځوانان راغلي وه او د خپل وحدت اتحاد یووالي نښه نښانه او دښمن ته ښکاره کړل چې هر څوک زموږ نخبگان زموږ مشران په شهادت باندې رسي خو موږ دغه د غم په کمبلو باندې د راغو پورې مبارزه کوو ترڅو چې خپل وطن د دغه بدبختیو ناخوالو څخه خلاص نه کړو او په دې خاطر باندې نن موږ هم په دې کې اشتراک کړی او دې فاتحې ته راغلی. ګورې چې نن دلته دا د لوی لوی دیګونه هم بار دي. داسې معلومیږي چې نن یوازې موږ مېلمانه نه یو، ایوبی صاحب نور مېلمانه هم لري. بلې و مجیب جانه، نن تاسې بابرکته چې راست او ستاسې ټیم هم خوشبختانه چې نن ستاسې په راتګ سره موږ هم د مېلمستیا خراباتو د کندهاریانو پهشم خرابات کړي دي او مېلمانه لرو الحمدلله. نو دا دی چې به ستاسې وینئ، تاسې ته به نوش جامې وکړو په ګډه باندې په خیر راسي تاسو ته یوازې ښه راغلاست وایي. نجیب جان ما اشپز هستم، اینه من فکر باشه کاملا اشپزم یم ښه اشپزم. خب د ودور وړي مې د پخکړې نور داسي اشپزي کولای سم، خوښ مې د اشپزي مې ډیره خوښه ده. دغه دی نو اوس دا دی نجیب جان، دا ګوره ده دغه دی دا سبزي دی او دا چې دی دا دغه دی ده دا شغورمه ده. او دا غورمه ده تر دا ده. واه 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 دا ودا چې پخ سوی ده کنه چې وی ګورم پخ چې وی دې نس وځي او ګرم ده بیخي. بس خوړو ته آماده ده. خوړو ته آماده ده. دا د دې پر سر باندې خوراک بل راس خوند کوي. او دا جلا خوند کوي. عسکری ډوډۍ ده چې بس سره ده. دا ډېر تشریفات په هغه کې خوند نه وي، دا چې څه وخت خوړې به دا کې ډېر زیات مزه وي. بسم الله الرحمن الرحیم. او وین سي تیم نو سي جان کو وی ګور. څنګه ده ذایقه سمه ده؟ بس نو اچھی دي زوم مېلمانه به وژسي وي. راځي راځي ډوډۍ دغه کې شروع کړه شپه نا وخت دي چې زر سي دغه دخته جب جان راځي چې راځي. تبخیر روڑی ده کنداریانو نو شا تاسی داس مالمی جوست و نا پکور کی روڑی پخیر آتا پکور کی ده. تبخیر روڑی ده کنداریانو اغا زنگره روڑی ده چی پرسترخان امیشه یه سار غرمه ماشام او دا ده کتخ سر دیر شخن کهی دیر شخن کهی و بخیر آسی بسم الله که بسم الله که خیر آسی بخیر آسی بخیر آسی زمتون زیادتو بخشی بسیف زم وجه ام جب جانه.
بیا ډیره مننه کوم د شغلی عبدالرحیم ایوبی د پارلمان د ولسی جرګې نامتو او فعال غړي څخه د چې نن ورځې موږ ته وخت راکړي چې یوه ورځ له ده سره اوسو د ده میلمه اوسو په پای کې غواړم چې ایوبی صاحب خپل پیغام د مهمان یار د خپرونې لیدونکو ته د افغانستان خلکو ته وړاندې کړئ څه غواړئ ورته ووایاست زه یوار بیا د یووالي غږ کوم د یووالي غږ کوم د یووالي غږ کوم ډېره مننه کوم په رښتیا هم چې په لنډو الفاظو کې مو ډېر لوی پیغام خلکو ته ورسولی خدای مې راول خدای مې راول په خیر ورسوي د طوفان صاحب په لیدو هم خوشحاله شو وروسته له ډېرو وختونو د ښاغلي عبدالرحیم ایوبی څخه یو ځل بیا ډېره مننه کوو دوستانو د مهمان یار اوسنۍ خپرونه په همدې ځای پای ته رسیږي بله اونۍ بیا هم موږ ته پتمه اوسئ تر بیا د خدای په امان